کاسي کاسيان ته نه دي کړی هغه سټېټمنټ پروت دی ټول مسلمانان دي پر دې باندې دغه وکړي موږ دغه دې زموږ ورور دی موږ ټوله په خفه یو او موږ د خدای پاک سره دا هیله کوو مسلمانان خلک یو چې خدای پاک دې زموږ ورور ته خیر پېښ کړي او موږ د ګورنمنټ آف پاکستان او دغه څه دا ریکوست کوو په هیومانیټیرین ګراوندز باندې که لایف امپریزمنټ دغه چې دی پانسې کمه سزا چې دوی ورکړي د ایگزیکیوشن دا دې په لایف امپریزمنټ کې کنورټ شي